سلامونه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ. یو ځل بیا معراج خان سکیلز یوټیوب چینل له طرفه په دې ویډیو کې به ستاسو ته وښیم چې څنګه موږ او تاسې کولی شو د فارکس ټریډینګ دپاره موږ او تاسې د $50,000 د $10,000 ان تر $1,00,000 پورې څنګه کولی شو موږ او تاسې فارکس ټریډینګ دپاره دغه اکاونټونه ترلاسه کړو. په دې ویډیو کې به ستاسو ته د فنډډ اکاونټونو په اړه معلومات در کوم چې څنګه موږ او تاسې کولی شو فارکس دپاره د $15,000 د $10,000 د $20,000 ان تر $1,00,000 پورې موږ او تاسې دغه اکاونټونه څنګه ترلاسه کولی شو، په دې کې اکاونټ څنګه جوړیږي، کوم شرایط لري، د دوی امتحاني دوره څه ده، څنګه دا پاس کولی شو، ټول معلومات تاسو ته په همدې ویډیو کې در کوم. ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ. زموږ چینل معراج خان سکیل سبسکرایب کړئ. ما د فارکس اړونده ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړې وې چې کله تاسې پلیلیست برخې ته راشئ، په پلیلیست کې فارکس لرنینګ ان پښتو دې برخې ته راشئ. په دې کې ما د فارکس اړونده 5-6 ویډیوګانې چې جوړې کړي، هغه ملګري چې فارکس اړوند نه پوهېږي کولی شي دا ویډیوګانې په دقیق شکل در سره وګورئ. په نننۍ دې ویډیو کې به موږ او تاسې د فنډډ اکاونټونو په باره کې دا چې موږ او تاسې ته د فارکس ټریډینګ دپاره $10,000 اکاونټ، د $50,000 اکاونټ، د تر $1,00,000 پورې اکاونټونه موږ او تاسې ته راکول کېږي. خو دا یو امتحاني دوره لري، مطلب تا ته یو ځینې شرایط ټاکي چې ته به دا شیان پوره کوې، بیا موږ تا ته ریل اکاونټ درکوو. لومړی تاسې ته په $10 $15 ان تر $50 پورې د $50,000 د $10,000 اکاونټونه تاسې ته څه کېږي، تاسې ته درکول کېږي د ټریډینګ دپاره. خو دوی تاسې د خپل شرایط وړاندې کوي. یو ډیمو اکاونټ درکوي چې په دې ډیمو اکاونټ کې به ته 4% یا 8% به ګټه کړې، ورځې به دومره لوز نه کړي او ټوټال به دومره لوز نه کړي. نو چې کله ته هغه اکاونټ پاس کړې، 2 سټیپونه لري، هغه اکاونټ ته پاس کړې، بیا تا ته دوی ریل اکاونټ د فارکس ټریډینګ دپاره درکوي. نو راځئ په دې ویډیو کې مکمل معلومات درکوم. نو هغه ملګري چې فارکس اړوند نورې ویډیوګانې نه دي کتلي، دغه ویډیوګانې لازمي در سره وګورئ. په دې کې مکمل ټریډینګ څنګه ترشي، همدارنګه په همدې فنډډ اکاونټونو کې تاسې څه ډول ټریډ ترسره کوئ، فارکس ټریډینګ. نو دغه ویډیوګانې تاسې وګورئ، انشاءالله په دې باندې تاسې ټول پوهېږئ. صحیح ده؟ ښه، اوس راځو. د دې لپاره به تاسې تر ټولو لومړی یو بروزر راخلاص کړئ. صحیح ده؟ یو بروزر یا کروم بروزر تاسې سره یا بل بروزر چې هر یو بروزر تاسې سره تاسې به راشئ، هغه بروزر به تاسې راخلاص کړئ. ټیک شو؟ چې کله مو راخلاص کړه، بره په سرچ برخه کې به تاسې ورته ولیکئ چې فنډډ نیکسټ. ټیک شو؟ دلته به تاسې ورته ولیکئ فنډډ نیکسټ. په دغه شکل به تاسې ورته ولیکئ فنډډ نیکسټ. ټیک شو؟ fundednext.com. په دغه شکل به تاسې ورته ولیکئ fundednext.com او دا به تاسې انټر. چې کله تاسې fundednext.com ورته ولیکئ، دلته به تاسې لږ انتظار ورته وکړئ. صحیح ده؟ ګورئ ویډیو دقیق شکل وګورئ، څنګه چې زه درته یم په همغه شکل خپل معلومات هر څه داخل کړئ. ځکه کله چې تاسې دغه اکاونټونه پاس کړئ، که یو سټپ دلته تاسې غلطي کړي، نو بیا تاسې ته ریل اکاونټ نه درکوي. صحیح ده؟ هېڅ غلطي به نه کوئ. بل تاسې ته یم چې مطلب تاسې سره د $50,000 اکاونټ، $6,000 یا د $10,000 اکاونټ چې اوس په مطلب په $40 شي، تاسې په $15 باندې څنګه ترلاسه کوي. ویډیو چې ټوله صحیح وګورئ، مخکې وروسته یې نه کوئ، انشاءالله په ټوله طریقه باندې پوهېږئ. دلته به راشئ، دغه ضرب نشانه باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. بعد له هغې به تاسې راشئ په دغه برخه باندې ورته کلیک واخلئ، دغه 3 ډاټ چې کوم دي تاسې به راشئ په دې باندې به کلیک واخلئ. چې کله مو کلیک واخیسته، اوس به تاسې راشئ دلته لوګ ان باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. ټیک شو؟ را به شئ په دې لوګ ان باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. چې کله مو کلیک وکړئ، په دې کې به موږ او تاسې لومړی اکاونټ جوړو. خو اکاونټ به یې تاسې په دقیق شکل جوړ کړئ. که چېرته په اکاونټ کې په نوم کې یا په ځینې شیانو کې تاسې غلطي وکړه، چې کله تاسې اکاونټ بیا پاس کړه، دواړه سټیپونه تاسې د اکاونټ بشپړ کړئ، یا تاسې د ریل اکاونټ درکوي، رښتینی د ټریډینګ دپاره اکاونټ درکوي، نو بیا تاسې ته مشکل جوړي. باید ویډیو صحیح وګورئ تر څو په مکمل طریقه باندې پوه شئ. په دې کې به تاسې لاندې راشئ. چې کله لاندې راغلی، په دې کې لیکل شوي دي راجستر. تاسې به راشئ په دغه راجستر برخه باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. صحیح ده؟ را به شئ په دې راجستر باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. د دې سټیپونه ډېر مهم دي، تاسې باید ډېر احتیاط پکې وکړئ. ګورئ په دې ځای کې موږ ته ښیي چې تاسې باید نومونه د ګورنمنټ آی ډي کې څه ډول ستاسې نوم وي، باید همغه ډول ورکړئ. مطلب دا چې ستاسې په الکترونیکي تذکیره یا ستاسې په پاسپورټ کې چې څه ډول ستاسې نوم وي، باید همغه ډول نوم تاسې دلته ورکړئ. ځکه که همغه ډول نوم ورنه کړئ او تاسې اکاونټ پاس کړئ، بیا تاسې تذکیره بل نوم باندې ورکوئ، نو بیا ستاسې وریفیکیشن نه کېږي. ځکه کله چې تاسې دا اکاونټونه پاس کړئ، بیا دوی تاسې نه وریفیکیشن غواړي. تاسې ته وایي چې مطلب تاسې خپل الکترونیکي تذکیره او ستاسې په لایف ډول سره ستاسې بایومټریک یا ستاسې وریفیکیشن اخلي. صحیح ده؟ نو دا شیان به تاسې په دقیق شکل ورکوئ. زه راځم تر ټولو لومړی دلته خپل نوم ورکوم او لاس نیم مشینواری دی. ټیک شو؟ هغې به تاسې دلته راشئ، په دې برخه باندې به ورته کلیک واخلئ. چې کله مو کلیک واخیسته، دلته به تاسې که میل یاست دا لومړی به انتخاب کړئ، فیمیل یاست دویم به انتخاب کړئ. مطلب موږ میل یو، زه به راځم دا لومړی به انتخاب کړم. دلته به تاسې ډیټ اف برث ورکړئ. ډیټ اف برث ډېر مهم دی چې څه ډول ستاسې په پاسپورټ یا ستاسې په تذکیره کې باید همغه ډول ډیټ اف برث تاسې ورکړئ. اکتوبر 2. ټیک شو؟ دا دی ما ډیټ اف برث ورکړه. بیا مطلب دلته چې تاسې کوم ملک یاستئ،
کنټري به تاسې په دې ځای کې انتخاب کړئ. ټیک شو، داسې به راشئ کنټري د افغانستان به تاسې انتخاب کړئ. چې کله افغانستان انتخاب کړئ دلته به تاسې سیټي ورته ولیکئ، مطلب تاسې په کوم ښار کې، مطلب زه ننګرهار ولایت یم، ننګرهار ښار چې دی یا سیټي چې کوم دی هغه جلال آباد دی ورکړه. دلته به تاسې خپل ایمیل ورکړئ. صحیح ده، ایمیل ډېر مهم دی، باید خپل ایمیل ورکړئ. زه راځم ایمیل ورکوم. ښه، چې کله تاسې ایمیل ورکړئ له ایمیل بعد به تاسې یو نمبر ورکړئ، خپل موبایل شمیره چې کوم موبایل شمیره لرئ هغه به ورکړئ ورته. ښه، چې کله تاسې موبایل شمیره او ایمیل ورته ورکړه بعد له هغې به تاسې دلته یو پاسورډ جوړ کړئ. صحیح، پاسورډ به تاسې سټرانګ پاسورډ جوړوئ، لکه څنګه سټرانګ پاسورډ باید تاسې کلیک واخلئ. چې کله په دې باندې کلیک ووهئ دلته زه راځم یو پاسورډ ورته جوړوم. سټرانګ پاسورډ څه ډول پاسورډ باید تاسې جوړ کړئ، مطلب تاسې باید نوم استفاده کړئ. د نوم لومړی حروف باید په غټو حروفو سره ولي، بیا باید 1 2 3 شمارې استفاده کړئ، بیا باید ډالر نشانه. په کنفرم پاسورډ ځای کې به تاسې همغه دویم پاسورډ ورکړئ. ټیک شو، چې کله مو دا ورکړه دا دواړه خانې به ورته ټیک مارک کړئ. ټیک شو، دا دواړه به ټیک مارک کړئ. اوس راځو، ښه، اوس به دلته تاسې کله د دواړه خانې ورته ټیک مارک کړئ اوس تاسې راشئ په رجسټر باندې کلیک واخلئ. رجسټر، په دې رجسټر باندې تاسې کلیک واخلئ. چې کله په رجسټر باندې کلیک وکړئ دا ځان سره سیو کوئ، سیو یې کړئ. ټیک شو، چې کله په رجسټر باندې کلیک وکړئ ستاسې اکاونټ رجسټر شو. ټیک شو، اوس به دلته ستاسې ایمیل ته یو کوډ ځي، تاسې به خپل ایمیل را خلاص کړئ، لاړ به شئ خپل ایمیل ته. زه راځم ایمیل را خلاصوم. ښه، دلته به زه همغه کوډ ورکړم 88. ټیک شو، چې کله مې دا ورته ورکړه اوس به راشم په وریفای ایمیل باندې به زه کلیک واخلم. ټیک شو، په وریفای ایمیل باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې وریفای ایمیل باندې کلیک واخیسته نو زما اکاونټ چې دی په فنډډ نیکس کې څه شو، زما اکاونټ په فنډډ نیکس کې جوړ شو. اوس به راشم زه به په همدې لوګین باندې زه کلیک واخلم. ټیک شو، په لوګین باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې په لوګین باندې کلیک واخیست زما اکاونټ څه شو، زما اکاونټ په فنډډ نیکس کې خلاص شو. مونږ تاسو سره به د فنډډ نیکس کې اکاونټ په دغه شکل سره خلاص شي. اوس په دې کې مختلف ډوله چیلنجونه چې هر یو چیلنج تاسو غواړئ پاس کړئ، خپل سټیپونه لري، خپل شرایط لري، هغه به ټول زه تاسو ته ښیم چې دا شرایط لري او دغه سټیپ دومره شرایط لري. صحیح ده، د هغې نه بعد به تاسې راشئ چې غواړئ تاسې د $50,000 یا د $10,000 یا هم تر $50,000 پورې د فنډډ نیکس یا د پراپر اکاونټونه تاسې واخلئ نو هغه تاسې دلته په فنډډ نیکس کې اخیستلی شئ. صحیح ده، ویډیو دقیق وګورئ انشاءالله په ټول دغه باندې پوه شئ، هېڅ غلطي تاسې په دې کې مه کوئ. را به شئ تاسې به په سټارټ چیلنج باندې به ورته کلیک واخلئ. چې کله په سټارټ چیلنج باندې کې تاسې کلیک واخیسته ګورئ په دې کې موږ تاسې سره مختلف ډوله پیکیجونه راوړي. صحیح ده، اوس په دې کې تاسې کتلی شئ د $6,000 دی، د $15,000 د $50,000 $50,000 د $1,00,000 همداسې نیولې تر $2,00,000 پورې مختلف ډوله پیکیجونه. ګوره اوس موږ سره دغه چې دی مطلب سټیلر 2 سټیپ دی، سټیلر 1 سټیپ دی، خو تاسې کوشش تاسې به سټیلر لایټ انتخاب کړئ. صحیح ده، ځکه سټیلر لایټ اکاونټونه چې کوم دي هغه ارزانه دي. صحیح ده، اوس را درو به موږ تاسې په دې کې دغه سټیلر لایټ انتخاب وکړو. د هغې نه مخکې که سټیلر 2 سټیپ هغه تاسې وګورئ اوس دغه د $6,000 اکاونټ د دې مکمل پلان په څو دی، د دې مکمل پلان په تقریبا $950 باندې، یعنې تاسې کولی شئ چې دا په $950 باندې دغه یو پراپ اکاونټ واخلئ، یو د فنډډ نیکس یو اکاونټ واخلئ، فنډډ اکاونټ. صحیح ده، دغه اکاونټ واخلئ په $950 باندې تاسې تقریبا د $6,000 اکاونټ درکول کېږي. خو دوی په ځان کې خپل شرایط لري. صحیح ده، خپل شرایط لري. ګوره دغه شرایط یې دا دي چې تاسې باید 8% څه وکړئ، 8% ټارګټ باید تاسې پوره کړئ. ټیک شو، چې کله تاسې 8% ټارګټ پوره کړه بعد له هغې بیا تاسې کولی شئ 5% ټارګټ نور پوره کړئ په همدې اکاونټ کې. صحیح شو، بعد له هغې چې تاسې دغه 2 سټیپونه بشپړ کړل چې اول هم 8% او بیا مو 5% ټارګټ بشپړ کړه، د هغې نه بعد تاسې باید میکزیمم یا ټوټل باید تاسې 10% لوز ونه کړئ. صحیح ده، ټوټل باید تاسې 100% لوز ونه کړئ، ټوټل باید تاسې 10% لوز ونه کړئ. مطلب په دغه $6,000 کې تاسې باید $100 لوز ونه کړئ، تقریبا $600 لوز باید تاسې ټوټل ونه کړئ. صحیح ده، په $6,000 کې بعد له هغې ډیلی لوز باید تاسې څومره ونه کړئ، ډیلی لوز باید تاسې تقریبا 5% ونه کړئ چې هغه $300 راځي. صحیح ده، چې کله تاسې دغه 2 سټیپونه چې مطلب ټوټل تاسې 600 تاوان وکړه او په یوه ورځ کې تاسې 300 تاوان وکړه نو دغه اکاونټ څه کېږي، دغه اکاونټ له تاسې بیرته اخیستل کېږي. منیمم یعنې کم تر کمه تاسې باید دا اکاونټ په 5 ورځو کې پاس کړئ. صحیح ده، او فرست ریوارډ یعنی کله چې تاسې اکاونټ پاس کړئ نو تاسې ته لومړی ویډرا په څومره وخت کې درکول کېږي، تقریبا تاسې ویډرا په 21 ورځ کې درکول کېږي. کله تاسې 21 ورځې ټریډ وکړئ څومره پیسې مو ګټلې دي د هغې به 95% تاسې ته درکول کېږي 21 ورځې وروسته. صحیح شو، په دې کې مهم شی دا دی چې تاسې به لومړي سټیپ کې 8% ټارګټ پوره کوئ، بیا به 5% پوره کوئ. له هغې بعد دغه 2 سټیپونه چې کله تاسې پوره کړل په 5 ورځو کې نو تاسې ته ریل اکاونټ درکول کېږي. صحیح ده،
تاسې به دوه کارونه نه کړئ، یعنې په هغې وجه باندې تاسې نه اکاونټ اخیستل کېږي. یو دا چې تاسې به $600 لوز نه کړئ، یعنې اوورآل لوز به تاسې $600 نه کړئ ټوټال، او تقریبا 5% به تاسې د ورځې لوز نه کړئ. صحیح شو. دا په دغه شکل د سټیلر ټول دی. سټیلر 1 سټیپ چې کوم دی هغه هم تاسې کتلی شئ. په دې کې وګورئ، په دې کې مختلف دي، د $665 که نه دي بیا مختلف ډوله دي. ګوره تاسې دا کتلی شئ. ښه، د هغې نه بعد سټیلر لایټ راځو. سټیلر لایټ باندې موږ تاسې کلیک اخلو. موږ تاسو غواړو سټیلر لایټ اکاونټ واخلو. ګوره په سټیلر لایټ کې موږ تاسو کولی شو د $50,000 اکاونټ، د $10,000، د $50,000، $50,000، $1,00,000 اکاونټ واخلو. صحیح ده. او د دې $50,000 اکاونټ قیمت څومره دی؟ د $50,000 اکاونټ قیمت تقریبا $32 دی. ټیک شو. دا هم خپل شرایط لري. لومړي سټیپ کې باید تاسو 2% ورته برابر کړئ، 8%. صحیح شو. او په دویم سټیپ کې باید تاسو 4% برابر کړئ. یعنې د $50,000 8% څومره راځي هغه به تاسو حساب ورته وکړئ چې هر څو راتلل هغه به تاسو ورته پوره کړئ. د $50,000 8% تقریبا $400 راځي. صحیح ده. او په دویم سټیپ کې به تاسو $200 په همدې 50,000 باندې ګټئ، نو تاسو ته به بیا څه کېږي؟ تاسو ته بیا ریل اکاونټ درکول کېږي. بعد له هغې میکزیمم لوز یا اوورآل لوز چې دی هغه 8%. یعنې په دې $50,000 کې به تاسو $400 لوز نه کوئ، $400 به تاسو تاوان نه کوئ. صحیح شو. یعنې ټوټل به تاسو $400 تاوان نه کوئ. او په ورځ کې به تاسو $100 تاوان نه کوئ، په ورځ کې به تاسو $200 تاوان نه کوئ. چې کله تاسو دا په 5 ورځو کې پاس کړ، دغه 2 سټیپونه بشپړ کړل، نو دغه اکاونټ ریل اکاونټ تاسو ته درکول کېږي. فرست ریوارډ یعنې لومړی ویډرا تاسو ته په 4 ورځو کې درکول کېږي، 21 ورځې وروسته درکول کېږي 15%. صحیح شو. دا موږ تاسو سره په دغه شکل باندې کار کوي. هر یو اکاونټ تاسو کتلی شئ. اوس راځو ګیټ پلان باندې کلیک اخلو. راوشئ تاسو په ګیټ پلان باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. چې کله تاسو په ګیټ پلان باندې کلیک واخیسته، تاسو سره ما په میټا 5 باندې ویډیوګانې جوړې کړې. تاسو کولی شئ زما د همدغې فورکس کوم پلی لیست په یوټیوب چینل معراج خان سکلز کې هغه ټولې ویډیوګانې وګورئ. په دې کې به تاسو ټول لومړی راشئ ځان دپاره به میټا 5 انتخاب کړئ. صحیح شو. میټا 5 چې کله انتخاب کړه، دلته به تاسو راشئ پری سوپ په انتخاب کړئ. دا پری سوپ چې دی په اسلام کې جایز دی. مطلب که دا سوپ تاسو مه کوئ، دا سوپ سود راځي یا بل شی، تاسو به راشئ دغه فری سوپ چې انتخاب کړئ، دا فری سوپ په تاسو انتخاب کړئ. چې کله تاسو فری سوپ انتخاب کړه، ستاسو د اکاونټ اخیستلو قیمت تقریبا $3 فرق کا. خو دا $3 فرق پس کا دا فری سوپ دا سوپینګ چې کله دی په غیر اسلامي ملکونو کې د موږ تاسو مسلمانانو تاسو به فری سوپ کوئ. ټیک شو. چې کله فری سوپ کا بیا به تاسو راشئ په ګیټ سٹارټ باندې به ورته کلیک واخلئ. زه به راشم په ګیټ سٹارټ باندې به ورته کلیک واخلم. ښه، دلته څو سټیپونه دي چې هغه به تاسو لازمي ورته بشپړ کړئ. ښه، په هغې کې به تاسو ډېر زیات فکر کوئ. بیا به تاسو راشئ، تر ټولو مهم شی چې دی هغه ریفرال کوډ دی. صحیح شو. چې کله تاسو زما ریفرال کوډ استفاده کوئ، نو تاسو ته به تقریبا 20% تخفیف درکول کېږي. صحیح ده. زما ریفرال کوډ لازمي تاسو استفاده کوئ. تاسو به راشئ دلته ریفرال کوډ به ورکړئ. صحیح ده. د ریفرال کوډ نه بغیر هیڅ کله اکاونټ مو جوړوئ، یعنې هیڅ کله اکاونټ د ریفرال کوډ نه بغیر مه اخلئ، ځکه په ریفرال کوډ کې تاسو ته تقریبا 20% ان تر 15% پورې تاسو تخفیف درکول کېږي. تاسو به راشئ ریفرال کوډ باندې به کلیک واخلئ. او ریفرال کوډ مهم هم په دې دی چې په آینده کې مطلب تاسو کوم ځای نه دعوت شوي یاستئ، نو ریفرال کوډ به لازمي ورکړئ. زما ریفرال کوډ دغه دی. ته به تاسو زما دغه ریفرال کوډ ورکړئ. لازمي د ریفرال کوډ ورکړئ تر څو تاسو تخفیف هم میلاو شي او اکاونټ تاسو په صحیح طریقې سره مخ ته لاړ شي. صحیح ده. ریفرال کوډ به تاسو زما دغه ریفرال کوډ ورکړئ. ګورئ تاسو ته ښکاره کېږي دا په سکرین باندې کوم ریفرال کوډ تاسو ورکړئ، خود یې همدا ریفرال کوډ ورکړئ. په کتابچه کې ځان سره ولیکئ. کله چې بیا تاسو چیلنج اخلئ یا دغه $50,000 یا د $10,000 اکاونټ اخلئ، په دې ځای کې تاسو دغه ریفرال کوډ لازمي ورکړئ. صحیح. د ریفرال کوډ ډېر مهم دی. په سکرین باندې تاسو ته غټ ښکاره کېږي، دا زما ریفرال کوډ. چې کله تاسو ریفرال کوډ ورکړئ، بعد له هغې به تاسو راشئ په دې اپلای باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. صحیح ده. چې کله په اپلای باندې کلیک واخلئ، ګوره په دغه شکل به ستاسو ریفرال کوډ شي ایډ شي. صحیح ده. چې کله تاسو ریفرال کوډ په دغه شکل ایډ شو، دا ریفرال کوډ تاسو سره ایډ شو، نو دغه ریفرال کوډ لازمي له ځان سره په اکاونټ کې وکاروئ چې کله تاسو چیلنج اخیسته. صحیح ده. بعد له هغې چې کله تاسو ریفرال کوډ وکاروئ، بعد له هغې به تاسو راشئ. ګورئ تاسو په څو طریقو سره کولی شئ دې ته پیمنټ وکړئ. کولی شئ پیپال له لارې، خو موږ تاسو سره ټولو اسانه طریقه چې ده هغه کریپټو کرنسي ده. رابشئ تاسو په دې کریپټو کرنسي باندې به ورته کلیک واخلئ. صحیح ده. چې کله په کریپټو کرنسي باندې ورته کلیک واخلئ، دا یو څو سټیپونه لري، هغه سټیپونه به تاسو ورته بشپړ کړئ. رابشئ تر ټولو لومړی به دلته تاسو سلیکټ کریپټو کرنسي، تاسو به راشئ هغه کریپټو کرنسي به تاسو سلیکټ کړئ چې کومه کرنسي غواړئ تاسو ډیپوزیټ کړئ. تاسو به راشئ USDT به تاسو انتخاب کړئ. صحیح ده. چې کله USDT انتخاب کړئ، دلته به راشئ نیټورک به انتخاب کړئ چې کوم نیټورک باندې تاسو غواړئ ډیپوزیټ وکړئ. نو دغه څو نیټورکونه موږ سره شتون لري. تاسو به دغه BNB سمارټ چین نیټورک انتخاب کړئ. چې د BNB سمارټ چین نیټورک موږ تاسو ځکه انتخاب وکړو چې له باینانس نه کوم فیس نه لري. بعد لا غوښتل تاسو BNB سمارټ چین نیټورک انتخاب کړئ، راشئ په نیکسټ باندې ورته کلیک واخلئ. صحیح ده. چې کله په نیکسټ باندې ورته کلیک واخیسته، بعد لا غیر راشئ تاسو په دې برخه باندې ورته کلیک واخلئ. چې کله مو کلیک واخیست، راشئ دا پروسیډ کړئ. ټیک شو. راشئ دا پروسیډ کړئ. چې کله پروسیډ کړئ، دلته به لږ انتظار ورته وکړئ او دلته موږ تاسو اوس دې ته ویډرا تر سره کوو.
اوس ګورئ دلته به موږ تاسې دې ته اوس ویډرا ترسره کړو دې کې به تاسې لاندې راشئ ټیک شو لاندې چې کله راغلی له دې ځای نه به تاسې دغه ادرس کاپي کړئ ټیک شو را به شئ دا ادرس به کاپي کړئ چې کله مو ادرس کاپي کړ بیا به راشئ خپل باینانس ته باینانس به راخلاص کړئ زه راځم باینانس راخلاصوم چې کله مې باینانس راخلاص کړ په باینانس کې به تاسې راشئ وایلیټ برخې ته ټیک شو وایلیټ برخه چې کله په وایلیټ برخه باندې کلیک وکړئ دلته به تاسې راشئ سپاټ ټیک شو سپاټ یا ویډرا راشئ تاسې په ویډرا برخه باندې ورته کلیک واخلئ چې کله مو ویډرا برخه باندې ورته کلیک واسه راشئ ویډرا باندې کلیک واخلئ ټیک شو ویډرا باندې چې کله کلیک واخیستم په دې کې به تاسې دلته به تاسې راشئ دغه به انتخاب کړئ ورته یو اس ډي ټي به تاسې انتخاب کړئ ټیک شو ما سره 4 یو اس ډي ټي ده دا به تاسې انتخاب کړئ سینډ ا کریپټو نیټورک ټیک شو دا به تاسې انتخاب کړئ چې کله مو انتخاب کړئ دلته به تاسې هغه ادرس ورکړئ چې کوم ادرس موږ تاسې له دې ځای نه کاپي کړو دا وینئ دغه ادرس چې کوم یو دی دا وینئ دا به تاسې له دې ځای نه کاپي کړئ ټیک شو ګورل ته ټایم موړي تقریبا نیم ساعت کې به تاسې دې ته ویډرا وکړئ یعنی چې کله ویډرا شروع کړئ ډېر زر تاسې ویډرا رسیږي را به شئ دلته به هماغه ادرس ورته پیسټ کړئ ټیک شو چې کوم ادرس هم پیسټ کړه را به شئ دلته نیټورک موږ تاسې چې انتخاب کړو نیټورک موږ تاسې بي ام بي انتخاب کړو بي ام بي سمارټ چین دا دی بي ام بي سمارټ چین به انتخاب کړئ چې کله مو دا انتخاب کړ را به شئ هلته څومره پیسې موږ تاسې نه غواړي دلته موږ تاسې نه غواړي دلته به تاسې راشئ تقریبا 4.4 څلېرش دلته به تاسې ورته ولیکئ 4.5 ټیک شو را به شئ دلته به تاسې ولیکئ 4.5 ټیک شو په دغه شکل به ورته ولیکئ کله چې تاسې په ټي ار سی شل باندې کوئ دلته په دې ځای کې تاسې ګورئ چې مکمل هلته زما څومره پیسې راځي را به شئ په ویډرا باندې به کلیک واخلئ نو ستاسې ویډرا به چې دی دغه اکاونټ ته ورسیږي او ستاسې اکاونټ په څه شي ستاسې اکاونټ په واخیستل شي ټیک شو نو چې کله ستاسې اکاونټ واخیستل شي دلته لیکل شوی دی ویټینګ دا به په خپله باندې څه شي دا به په خپله مې سبمیټ شي او ستاسې اکاونټ په واخیستل شي بیا به ستاسې ایمیل ته د کوم جیمیل مې چې تاسې اکاونټ جوړ کړی دې ایمیل ته به د میټا 5 پاسورډ او لوګین آی ډي راشي صحیح ده دې نه زه شاته بیک کوم یعنی چې کله تاسې دې ته ډیپوزیټ وکړو نو ستاسې اکاونټ واخیستل شو بعد له هغې ستاسې جیمیل ایمیل ته د میټا 5 اکاونټ دپاره ایمیل او لوګین آی ډي یا لوګین آی ډي او پاسورډ راځي هماغه پاسورډ باندې بیا تاسې کولی شئ میټا 5 یوز کړئ ټیک شو بعد له هغې زه شاته بیک کوم چې کله تاسې اکاونټ واخیستل بیا تاسې کولی شئ خپل اکاونټ په دې ځای کې وګورئ اکټیو اکاونټ صحیح ده مطلب کوم یو اکاونټ تاسې فعال لرئ ټیک شو چې کله تاسې اکاونټ واخیسته نو هغه به دلته تاسې سره شو شي چې دلته ستاسې سره دغه اکاونټ شتون لري د هغې ډیشبورډ چې مطلب زه څومره ګټه کړم څومره په تاوان کړم هغه تاسې د دغه ډیشبورډ له لارې چې کولی شئ د دې ډیشبورډ له لارې تاسې کولی شئ خو د دې شرایط یو څه سخت دي تاسې کولی شئ دا اکاونټ پاسه هم کړئ خو دغه شرایطو چې ما درته ویل یعنې مختلف شرایطو باندې تاسې دوی اکاونټ درکوي چې کله تاسې د هغې سټپونه بشپړ کړل نو بعد له هغې تاسې ریل اکاونټ درکوي ګورئ په دغه شکل ګورئ دا $15,000 اکاونټ دی مطلب میراج شینوار تاسې اخیستی دلته تاسې کولی شئ د هغې ټول معلومات وګورئ ټیک شو ځای کې ګوره تاسې کولی شئ ټول معلومات وګورئ بعد له هغې چې دې کې تاسې لاندې راشئ په ځای کې ځای باندې تاسې کلیک واخلئ مطلب ستاسې بیلانس څومره دی مطلب بیلانس دومره دی او تاسې مطلب څومره پروفیټ کړی په دې باندې کو تقریبا 50,000 باندې 9,000 او د ټریډینګ ډی مطلب څومره وخت شي دغه ټول معلومات تاسې دلته کتلی شئ د هغې دلته سټیپونه دي مطلب کوم اکاونټونه تاسې پاس کله چې تاسې اکاونټ پاس کړئ ستاسې اکاونټ په دغه شکل راځي پاست ټیک شو مطلب دوی ماته 15 ورځې ښودل چې په 15 ورځو کې باید مطلب تاسې دا بشپړ کړئ 10 ورځو کې ګوره ما ورته بشپړ کړی مطلب دا 2 سټیپونه باید تاسې پاس کړئ چې کله تاسې دا 2 سټیپونه پاس کړل بیا تاسې ته بل سټیپ درکوي ټیک شو بل سټیپ چې پاس کړئ بیا تاسې ته ریل اکاونټ درکوي نو تاسې کولی شئ په دغه شکل باندې په دې کې اکاونټونه واخلئ د هغې ډیشبورډ هر څه مکمل وګورئ ټیک شو او ټریډونه هر څه به تاسې کوم ځای نه کوئ ټریډونه هر څه به تاسې میټا 5 نه کوئ راځئ تاسې زه په خپل چینل کې وښیم چې کله هم تاسې زما چینل میراج خان سکلز برخې ته راغللی دلته به تاسې راشئ پلی لیست صحیح دی دې پلی لیست باندې به تاسې کلیک واخلئ چې کله پلی لیست باندې کلیک وایي دلته ګورئ د فورکس لرنینګ ان پښتو را به شئ په دې ویډیوګانو باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ دغه ویډیوګانې به ټولې وګورئ ټیک شو دا میټا 5 کې موږ تاسې اکاونټ څنګه لاګین کوو میټا 5 دپاره موږ تاسې ته دغه فنډ نیکس نه موږ تاسې ته یو لوګین آی ډي راکول کړي پاسورډ راکول کړي هغه به موږ تاسې په میټا 5 کې خلاصو صحیح ده میټا 5 کې موږ تاسې ټریډونه کوو او هلته ټول معلومات موږ تاسې فنډ نیکس کې کتلی شو چې اکاونټ مې څومره ګټه کړې څومره مې تاوان کړی یا څو ورځې شي چې ما ټریډونه کړي هغه ټول معلومات تاسې د هغې په فنډنیکس ویب سایټ کې تاسې لیدلی شئ او نور به ټریډونه تاسې څه کوئ نور به تاسې ټریډونه په میټا 5 په میټا 4 کې کوئ او بل هغه ملګري چې غواړي په ریل پیسو په خپلو پیسو باندې په فورکس مارکیټ ټریډونه وکړه نو هغوی د فنډنیکس بروکر کې یا د هغوی د په کیپټل ایکسچینج بروکر کې اکاونټ جوړ کړه دغه ویډیو دې وګورئ په کیپټل ایکسچینج بروکر کې موږ تاسې اکاونټ څنګه جوړولی شو اکاونټ دې جوړ کړه $50 $100 د فورکس مارکیټ ته ورولېږي په هغې دې ټریډونه وکړه خو هغه کسان دې کوشش وکړي چې په دې اکاونټونو کې کار وکړه چې هغې اس ام سی یا اس سی ټي یا پرسکشن یوه ستراتیژۍ باندې هغوی پوهېږي صحیح ده
هغه کسان دي هیڅ مو راځي چې هغوی هیڅ نه پوهیږي په ټریډینګ باندې صرف بای او سیل زده کړی دی او هغوی ټریډونه کوي. نه، یوازې هغه کسان دغه اکاونټونه ځان ته واخلئ، فارکس مارکیټ کې ټریډینګ وکړئ چې په پرایس اکشن، ای سی ټي، اس ام سی په یوه ستراتیژي باندې تاسو پوهیږئ، نو بیا تاسو په دې مارکیټ کې کار وکړئ. له دې بغیر تاسو په دې مارکیټ کې کار مه کوئ ځکه شاید تاسو ډیر تاوان وکړئ. سیده نو هغه کسان یوازې په دې شیانو کې کار وکړي چې هغوی په ستراتیژي، په اس ام سی، په پرایس اکشن، ای سی ټي یا په بله ستراتیژي باندې پوهیږي، نو بیا دا مارکیټ ستاسو لپاره ښه. که تاسو نه پوهیږئ نو سیند ته مه اچوئ او تاسو په دې مارکیټ کې به هیڅ کار مه کوئ ځکه چې تاسو زده کړه ونه لرئ تاسو هیڅ ګټه نشئ کولی. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ مخته تللی شئ. او که ویډیو مو خوښه شوي په کمنټ کې ولیکئ چې ویډیو پوره وکتل شوه.